خالی کټوی دی سلامت ګرځي، خالی کټوی دی سلامت ګرځي، چې ککرای وی هغه زر خاورې شوی، ولاړه اوسه د ډبرې په شان پنکارې ګوتې دا زر خاورې شوی. خالی کټوی دی سلامت ګرځي، چې ککرای وی هغه زر خاورې شوی، ولاړه اوسه د ډبرې په شان پنکارې ګوتې دا زر خاورې شوی. او دا غزل اشفاق صاحب چې زمنګ په سرونو څه قلنګ دی چې روان دی، زمنګ په سرونو څه قلنګ دی چې روان دی، دا ځکه د مودو مودو نه جنگ دی چې روان دی. زمنګ په سرونو څه قلنګ دی چې روان دی، دا ځکه د مودو مودو نه جنگ دی چې روان دی. په سا کې مې خوشبو خوشبو لونګ دی چې روان دی، په سا کې مې خوشبو خوشبو لونګ دی چې روان دی، دا څوک زما په خوا کې دومره دنګ دی چې روان دی. پسا کې مې خوشبو خوشبو لونګ دی چې روان دی، دا څوک زما په خوا کې دومره دنګ دی چې روان دی. پرون چرته د هر قاضي رښتیا خبره کړې، پرون چرته د هر قاضي رښتیا خبره کړې، نن ځکه د ذهنونو نه یو زنګ دی چې روان دی. او یو څوک خپل درشل کې په سلګو سلګو جړېږي، یو څوک خپل درشل کې په سلګو سلګو جړېږي، یو څوک د چا د کلي نه ملنګ دی چې روان دی. مړی دا تنها دی په رښتیا سم لیونی دی، مړی دا تنها دی په رښتیا سم لیونی دی، لا ناست نه دی دمه نه دی بیا تنګ دی چې روان دی. زمنګ په سرونو څه قلنګ دی چې روان دی، دا ځکه د مودو مودو نه جنگ دی چې روان دی. دغه یو دوه شعرونه نور چې ګوري وریځې دی تیارې دی رښتیا چرته کې ده، ګوري وریځې دی تیارې دی رښتیا چرته کې ده، هسې د خولې رڼا مڼه ده رڼا چرته کې ده، ګوري وریځې دی تیارې دی رښتیا چرته کې ده، هسې د خولې رڼا مڼه ده رڼا چرته کې ده. او د وینو شړق دی لوی خدای زه بدکاره صحیح، د وینو شړق دی لوی خدای زه بدکاره صحیح، خو د دې دور د ولیانو دعا چرته کې ده. او دغه یو دوه شعرونه نور چې یو بل مو په رښتیا بدې شي، چې یو بل مو په رښتیا بدې شي، چې زه د ملا یا ملا زما بدې شي، چې داسې سپور وي داسې ستغ وي نو د چا به خوښ شي، ژوند که د پیغلې جینۍ ملا شي نو د چا بدې شي. دغه یو دوه شعرونه درې شعرونه نور وایم، او بیا درنه اجازه اخلمه چې د زړه به درته څه وایم، د زړه غندلې واوره، د زړه به درته څه وایم، د زړه غندلې واوره، د حسن په بازار کې د دردونو یو دوکان دی. د زړه به درته څه وایم، د زړه غندلې واوره، د حسن په بازار کې د دردونو یو دوکان دی. سوالونه دومره ډیر دي ځوابونه چرته نشته، سوالونه دومره ډیر دي ځوابونه چرته نشته، زمونږ په عجیبه غوندې پرچه کې امتحان دی. سوالونه دومره ډیر دي ځوابونه چرته نشته، زمونږ په عجیبه غوندې پرچه کې امتحان دی. تنها د دې سړي سره چې لاس د خپلو نشته، تنها د دې سړي سره چې لاس د خپلو نشته، بیا څنګه په دې لارو کې آشنا آشنا روان دي. ډېره زیاته مننه ستاسو.